السلام علیکم او ستړي مشه زه وکیل خان یم او دا وخت د خپل کور مخې ته یم دا صندوق چې راغلی دا پاکستان نه راغی اوس ډیلیوري شو داسې په دې ساعت باندې زه خو بهر ته یم دا خبره خو چې دلته رالم او دا صندوق ما ته تقریبا دې کې دا به زه وایم چې دا 1.5 لک روپۍ دي پاکستاني د پاکستان نه راغلی وی خیمې راته چې دې کې څه دي کولاوم ستاسو پړوان دي کولاوم خو زه اول چې کم دنه ما جیکټ نه چې زه کور ته ننوځم دا مخامخ زما کور دی که نه دلته ننوځم چې ځان له یو جیکټ غونته راواخلم چې هغه واچوم ځکه چې ما صرف ټي شرټ اچولی دی او دا بوټان وباسم چې بهر روځم نو تاسو ته ښیم چې دې کې څه دي ما خو خپل ځان دی کور په لږ یخني ده نن دومره یخني نشته خو بیا هم چې کوم دی نو یخ شته هغه شانتې زه دا کولاوم تاسو ته ښیم چې دې کې څه دي دا تقریبا دی پاکستان کې کوم دي کې دنه چې کوم سامان دی هغه ما په 15000 روپۍ اخیستی خو چې د پېښور نه رالیږلی دی تقریبا د دې صندوق هغې صرف د رالیږلو چې کوم دی نو 15000 روپۍ اخیستې دي کومې چې نږدې مطلب دا دی چې 2.5 ډالر دی 15000 روپۍ اخیستې او اوریجنل یا په صحیح طریقه په مسلمانۍ په طریقه د رالیږلو نو دا تقریبا د 15000 روپو نه زیات نه راته خو دا خبره چې کوم دی نو دا او ما خپل پاکستان کې ځکه دا انسټرومنټ و دلته په امریکا کې ملاویږي دا کوم شی چې ما راغوښتی دا په پاکستان نه مې ذکر وغوښتل ما وی چې دغه پیسې په پاکستان کې د چا په خرا شي اول دلته ښیمه چې دې کې دننه څه دي راځئ چې پلو وکړو که نه نو بله شیزونه یې ورته اچولي او دا صندوق مو هم جوړ کړو په پاکستان کې مو جوړ کړو په چا باندې او دا خبره چې ډېر ګران راته دا چې کوم دې کې چې کوم سامان دی تاسو وایئ چې په دې باندې څه کوې خو دا به تاته په بله ویډیو کې کیسه کومه چې دا ولې ما پاکستان نه دا شي او له خیره سره یې خو داسې کړې ده که نه باجه ده پکې هارمونیم ده نو غوږ ورته کړه دا دې وکړي چې ماته نه که نه او دا باجه ما ته تقریبا څه پاکستاني دا وګوره دام ته مات دی دام ته مات دی دا ما تقریبا څه په 1.5 لک روپۍ پرېوته 15000 رالیږلو په 15000 مې اخیستې او بیا پېښور ته وړلو او بیا چې کوم کسان تلي وو که نه دا صندوق جوړولو دا ټولې کیسې چې کوم دي نو دغه شانتې ښه نو دې کې دا باجه ده تاسو پوهئ چې وکیل خان په باجه باندې په امریکا کې څه کوي هغه ځان له کیسې صندوق کې بیا ته کارګو والا نوم هم ښیم او ما ته ده ټوله کارګو والا ته به دا ووایي دا ګورئ خونه هم ته ټول وتې دي دا تاوان شوې تقریبا زه به دا ووایم چې کله یې فټ کو بیا به یې ته غږوم هم که خیر خو تر هغې پورې وګوره زه تاسو د کارګو والا وښیم چې دا کارګو والا څوک و چا چې رالیږلی او چا زیاتې کړی وي دا صندوق اوور سایز دی دې کې اوور سایز څه دي مطلب وزن هم سیوا نه دی او هغه الرېډي ماته ده وینې ماته یې رالیږلی ده ماته یې کړه نو دا به ورته ښایو چې الله کړې خیر دی ورته ایښي سایډونو ته نو دی خو هغه انوایس دی چا چې رالیږلی دغه نوم دی که نه او ټوله دوکه ده اوس ورته غوږ کېدی ښه او هارمونیم خو مات واخله ګورئ دا هم مات کړی دا لرګي هم پکې مات دی وینې ټول دا روغ جوړو بله کیسه دا ده چې کوم دی نو دی هم ترې مات کړی دی که نه او بله کیسه دا ده چې کوم دی نو ګوره دا سکریچز هم پرې راغلي دي دا ټولې دی مات کړی ده ټوله میخونه هم ترې ایستي دي پته نشته چې به کوي او که نه به کوي که نه هغه کوم اوازونه چې دا کوي چې هغه اوازونه جړه چې کوي هغه جړه به هم دی پرېښي دا ګوره ټولې جوبل کړی هم ده نو زه سوچ کوی چې دا خو اوس د پېښور نه لندن ته تللی وه لندن نه بیا دې خوا راله او ښه ګزارونه یې خوړلي دي او دا خبره ته به سوچ د ثواب کې بټنې موله دغه کړې ده بس ټوله ختمه ده له خیره سره نو د دې نه پس چې کوم دی دغلته خځلې ډبې پروت دی نو هم به را صندوق دی خځلې ته اچومه دغه مخامخ ته خځلې ډبې پروت دی دا دی که نه تھینک یو سو مچ خوشحاله اوسئ ژوندي اوسئ په ژوند کې دومره نیم خفه شوې په ژوند کې دومره نیم غوسه شوې نن چې څومره راله غوسه راځي او څومره خفه شوم که نه زه وکیل خان د نه اخلم اجازه ژوندي اوسئ ګړندي اوسئ صحیح ده نو مننه د لوی الله په